हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो. नन जमा यो मलगरे ने समीन खान दागा पर यूट्यूब बने 2000 सब्सक्राइबर बराबर छु. न दागे पर खुशहाले के अगा मुंगले यो वाला शान दे पार्टी रा कई ओ मुंग ते पाके दा इनवाइट कर यू टे मेरा ना गोखते दे मुंगले टाइम वर्क ले दे चे इंशाल्लाह द जुमे बोरोस द मानजन पस पर कहेरी ता ते टाइम उबासु यो वाला कोन के पार्टी बोकु कहेरी. نو تاوس ما اوغتل مې وړګي شان ویلاک په پکې جوړ کو خپل مرګرو سره به شیر کو. نو دا دې مونږ خوراغلی ویل خیر سره دا سامان وروړي سلک ډیر سو وړغون تکې پارٹی دا ټیک تا. هغه نه علاوه زه تاو ته هم چې جی دا دا جیو کیکو دا سه بلونز وغیرہ 2000 سبسکرایبر په خوشاله کې زمون درې مرګری پارٹی دا. نو راځي چې وی ګورو چې څنګه چل وی. ها حاجی ندا جی را لے لو 2000 سبسکرایبر دا پورا سپیلنگ دی. ها اس یو بی بل ایسا ایس دا جی 2000 سبسکرائبر وڑا شان تے پارٹی دے خدا ما دے روڈ دے ہوئے ارے کدی کس تے لیکن نشتے ہدی نرو واسا سی پا کے مدہ کانو نمبر ٹو کے رہا کا دا سی پا کے نسل پارا دا دا ٹھول پا پلسے لگا خا خا زویم کدا نور نہ پلسے گی ڈیرا لا یہ آ گیا جی سی دا پکیش و سی. ہاں دا پکیش و دو دا پکیش و دو ڈارگی دا پکی ایدہ مینس کیوں نہ پڑھ سکے بولے سو کوئی دا ٹائم دا مریضانو دے یہ ہو گیا جی سبسکرائبر 2K ٹو ری الٹا نہیں بولے دے ٹھیک شو او دا آئی پہ کسا ڈیرہ کٹا نا دا سلمان والا ڈیر جات کوکی وارکڑے دے دا خوراک کنا دام پہیو زیکلل دا پریکنینٹ تا راو لال رسک ملوکر سمین خان هغه ډس ځان سره نه رولې چې اوس په مدر ډس کړو کنه مړه لکه مینی مینی کانګراجولیشن. ها زما طرف نه. ها دا والے تم هم پکې راوستې. ها دا چې کم کسانې ګوري دیره پاره سو آیا چې سمین خان چینل سبسکرایب کړي. واچ ٹائم ہم والے سیوا کے. ہاں موبائل کا ماشاء اللہ ہے یا اللہ خیر سبسکرائبر یوٹیوب زنیشا سمین زبا شابا کلی ور تو دا کرا شے اوکاس کو کیمرا ونی سے یہ رجڈیر محنت ہے پکڑے دیکھا بس کے بس لائی کے پولو کے ہاں سبسکرائب ہے کے جس سے سستا سو وسا کی ہوئی کے ہوئی کے دا بسم اللہ کہا نا رپورٹ تو نخے سپک کارو نکے دا را نزدے کور تخر رو رو یارے کمہ دا چڑھز نکے ما
ما شاء الله ډیر لا دا تاویږي داله ما سبسکرایبر پارٹی نو هپی برتھ ڈے والے دغه را پس رول دي خو صحیح دی ښا ویني دی आवाज کی هپی برتھ ڈے ٹو یو سمین خان هپی برتھ ڈے ٹو یو زا بسم الله زا نا تو له ورکه کنه چک ته له ورکه سمین خان په خپل دک شانته وستواله دا ولې دوه دروله دلم وړګي چک ته وخه کنه دله پک ورګه له کدام مل مره ها دله په زوس ټابلیټ الهم ها راځه راځه نمبر په نمبر ها له ګړو کې کنه یار داونی سا یار ډیر ډیر مهرباني چې زمين خان دونه خواري وکړه یار ټول کې خو دوه خوړه مونږه کیمرې لاسه مې خیریا او الله دې نورم کامیاب کړه خلاص سبسکرایبر ان شاء الله نن د 3000 نه سیوا کی که خیری ها 3000 کې بل پارٹیو کې زمين خان او وکی ان شاء الله سمجھ رہے ہو جی بس زشا بنا روس کٹ کے لگ لگ رہا کہ چوخ رولا صبر کے زما ویڈیو کاٹ کے بھی لے بلا کوئی ڈا دم میں اوڑا ہوں تے پارٹی وا او دترا چینل اس دونیشا سمین لائک کے فالو کے سبسکرائب کے او دا نا کمنٹ تو کے ٹھیک تو انشاءاللہ نیکسٹ پارٹی پہ 3000 سبسکرائب کے او کی دیشی مہا او 3000 فیمو پر دوا کرے او ٹول چ کم دے ستا کو ضرور مینا دا او ہم کے چ کم دے دڑا دے کلاس ستا ڈیر ڈیر شکریہ ادا کو ٹھیک تے سمین خان زما تو کیا ہوئی لے جے پر کیا ہوئی دوڑے بچی شابے اوکے ان کو پجامے اس میں نہیں کہا دادا نے